does this sign mean? Service area 30 miles ahead. Maximum speed 30 miles per hour. Minimum speed 30 miles per hour. Lay by 30 miles ahead. What does this sign mean? ګوره که دې کلر ته موږ وګورو دا دغه دی آبي کلر دی یا آسماني رنګ دی کله هم چې بلو کلر وي هغه به همیشه د مینیمم دپاره وي مینیمم سپیډ دپاره بلو کلر چې وي او د بلو نه چې بغیر وي کو هر یو کلر وي زیړ وي سور وي زیړ او سور وي سور او تور وي هر کلر چې وي هغه ټول چې دی هغه میکسیمم دی هغه زیات نه زیات دی او چې کوم بلو کلر دی لکه دا چې دی دا بلو دی نو بلو کلر همیشه د مینیمم دپاره وي دا ذهن کې یاد ولرئ دا ډېر ضروري ده ځکه ډېر سوالونه په دې باندې حل کیدی شي نو بلو کلر همیشه مینیمم کم از کم او د بلو نه بغیر چې هر کلر ساين راشي چې نمبر یې پې لیکلی نو هغه به همیشه میکسیمم وي ښه دا ځینې خبرې ځان سره نوټ کوئ نو بیا به لیکئ نو بیا به ذهن کې درته کښېني او یا په کمنټ کې لیکئ نو بیا به در ذهن نه نه وځي نو what does this sign mean نو دا مینیمم دی نو دې کې که موږ وګورو دا دریم نمبر وي مینیمم سپیډ 30 miles per hour او که په دې باندې سور خط د پاسه کش کړی وی نو هغې مطلب به دا وي چې هغه مینیمم سپیډ اوس ختم شو نو هغه به وي end of minimum speed خو چونکې دغلته پې سور خط نشته نو دا چې دی مینیمم سپیډ 30 miles per hour Minimum speed 30 miles per hour. This sign is shown where slow-moving vehicles would impede the flow of traffic. What does this sign mean? Wait at the barriers, wait the crossroads, give way to trams, give way to farm vehicles. What does this sign mean? د دې ساين څه مطلب دی دا کراس چې کله راشي کراس د دې مطلب دا دی چې دغلته دا کوم لیول کراسینګ چې دی کوم ځای کې چې دا ټرین تیریږي دغلته نه ګیټ شته او نه بیریر شته د دې کراس دا مطلب دی ښه چې نه ګیټ شته او نه بیریر شته او کوم ځای کې چې ګیټ وي نو هغې ساين به هم زه تاسو ته وښیم چې درته یاد وي gated دا چې دی دا ساين چې دی دا دغه دی level crossing with gate or barrier دغه ساين دی دا پاس ګیټ چې دی نو دغسې ساين چې راسي نو هغې دا مطلب دی چې level crossing with gate or barrier او کوم چې په سوال کې دی هغه level crossing without gate نو دغسې کراس چی د دې دا مطلب دی چې level crossing without gate او یو بل ساين هم دی هغه په دې اپس کې نشته دی هغه به هم درته وښیم چې هغې هم دا مطلب دی چې level crossing without gate or barrier هغه چې دی دغه یو دی دا یو د دې ساين هم دا مطلب دی چې level crossing without gate or barrier دا د دې دا مطلب دی چې دا لیول کراسینګ چې دی یا کوم ځای کې چې ټرین تیریږي دغلته نه ګیټ شته او نه بیریر شته دا او دا ساين چې دی دواړه یو معنی لري دا او دا ساين نو د دې دا مطلب دی چې لیول کراسینګ without gate or barrier نو د نور جوابونه چې دي دې کې کوم یو صحیح جواب دی wait at the barriers و barrier سره ودرېږي کوم دلته خو barrier شته دی نو چې barrier وي نو څنګه به barrier سره ودرېږي صحیح ده نو دا ځکه غلط دی wait at the crossroad څلور لارې ته وایي کوم ځای کې چې څلور لارې سړک وي هغلته دا خو څلور لارې دا خو لیول کراسینګ دی نو ځکه دا هم غلط دی give way to trams ټرام ته لاره ورکوي یا give way to farm vehicles د دغه د کوم موټرې چې پټو کې موږ پې کار کوو لکه ټریکټر سو دا نور سو هغې ته farm vehicles وایي
نو دا خو فارم وهیکلز د پاره نه دا خو ټرام د پاره دی نو ګیو وی ټو ټرامز بای ټرام ته موږ لار ورکو دغلته کوګورې دا ساین هم د ټرام ده ګیو وی ټو ټرامز Obey the give way signs. Trams are unable to steer around you if you misjudge when it's safe to enter the junction. کوم سوال هم ذهن کې راځي کولی شي ها You're on a motorway. A lorry has stopped in the right-hand lane. What should you do when you see this sign on the lorry? Move into the right-hand lane. Stop behind the flashing lights. Pass the lorry on the left. Leave the motorway at the next exit. You're on a motorway. A lorry has stopped in the right-hand lane. What should you do when you see this sign on the lorry? تاسو په موټروی باندې ډرایوینګ کوئ یو لارۍ ښي لاس ته لین کې ولاړه ده او what should you do when you see this sign on the lorry په لارۍ باندې چې دا ساين تاسو وګورئ نو څه شی باید وکړئ اصله کې سوال داسې ده همیشه چې کله سوال درنه وشي باید ستاسو ذهن کې هغه تصویر راشي چې اصلا دی موږ نه تپوس څه شی کړی دی سوال دی چې درې لینه دي په موټروی باندې یو دوه درې په رایټ لین کې لارۍ ولاړه ده او په هغې باندې دا ساین دی چې موږ ورته ورسیږو نو موږ باید څه شی وکړو اوس که رایټ لین کې دا لارۍ ولاړه یو موږ دې ته ورسیږو نو حتما باید موږ په چپ لاس د دې نه مخکې شو نو overtake the lorry on the left باید په چپ سایډ باندې د لارۍ نه موږ مخکې شو جواب به کوم وي pass the lorry on the left Pass the lorry on the left. Sometimes work is carried out on the motorway without closing the lane. Which sign means there's a double bend ahead? Which sign means there is a double bend ahead دې کې به کوم ساين موږ ته ښایي چې سړک دوه کرتې تاو شوی دی بند کوم ځای کې چې سړک تاو شوی هغې ته بند وایي نو دوه کرتې چې سړک تاو شوی ګوره دا لاندې دوه ساینونه چې دي د دې دا مطلب دی د لاندینی چې دی دا سړک چپ طرف ته تاو شوی د دې بل دا مطلب دی سړک ښي لاس ته تاو شوی دغه چې دی شکل نه هم پته لګېږي چې سړک دوه کرتې تاو شوی دی یو چپ طرف ته او بیا مخامخ بیرته تاو شوی نو دغسې دی دا ډبل بند دی او د دې چې دی د دې دا مطلب دی چې سړک یو دمي تاو شوی چپ طرف ته لکه راونډ اباوټونو کې هلته به دغه ساین وي The road sharply bends to the left هغه دغه ساین دی Which sign means there's a double bend ahead? Triangular signs give you a warning of hazards ahead. They're there to... What does this sign mean? Quayside or riverbank? Steep hill downwards. Uneven road surface. Road liable to flooding. What does this sign mean د دې ساین څه مطلب دی ګوره که دغلته موږ وګورو دغه د اوبو نښه ده یعنې دا د اوبو نښه ده نو د دې ساین څه مطلب دی نو حتما د اوبو سره اړه لري ښه دا یعنې دا اوبه دي کی سایډ او ریور بانک کی سایډ چې دی سی سایډ ته وایي د سمندر غاړه یا د بحر غاړه او ریور بانک د نیر غاړه نو د دې دا مطلب دی چې کوم ځای کې دا ساین وي د هغې دا مطلب لکه اوس تاسو په سړک روانې سئ ښي لاس یو سړک د غټ سړک نه وتی دی چې هلته دا ساین تاسو وکتو د دې مطلب دا دی که په دې لاره کې ته کوڅه کې تاسو نه وتی نو دغلته آخر کې یا بحر دی او یا نیر دی او یا سیند دی مطلب اوبه دي هغه ځای کې نو همیشه چې دا ساین چیرته وي د دې دا مطلب دی چې هلته اوبه وي کی سایډ او ریور بانک اوس تاسو په سړک روانې سئ ښي لاس ته دغه همدا ساین بورډ لګول د دې مطلب دا دی چې د دې ځای نه اخوا چې دی دغلته اوبه دي نو کی سایډ or riverbank. You
You should be careful in these locations. What does this arm signal mean? The driver is slowing down. The driver intends to turn right. The driver wishes to overtake. The driver intends to turn left. What does this arm signal mean? ګوره کو دغه د دې ډېر اسانه طریقه د یادولو کو دې ته موږ د سټیرینګ فکر وکړو دغه اوس مثال دا سټیرینګ وي او څنګه چې دا غشي دي دغسې موږ دا سټیرینګ تاو کړی وی نو کم خوا به موټر تاوېدو حتما چپ طرف ته نه نو د دې ساین څه مطلب دی د دې ساین دا مطلب دی چې د ډرایور انټنس ټو ټرن لیفت دا ډرایور غواړي چې چپ طرف ته تاو شي Okay, the driver intends to turn left. او یو بل شی مو په یاد وي چې ښي لاس تاوېدو دپاره یوازې څه دی څنګه چې د موټر نه ښي لاس ته لاس راوباسي د هغې دا مطلب راځي چې تاسو ښي لاس ته تاوېږئ ګوره ښه دا چې دی د دې دا مطلب دی چې ښي لاس ته تاوېږئ او د دې دا مطلب دی چې تاسو چپ لاس ته تاوېږئ او چې کله موټر ورو کوئ یا ودروئ نو لاس چې دی لاندې باندې لکه څنګه چې د مرغۍ وزر وی دغسې لاس به ښکته او پورته کوي د هغې دا مطلب دی چې یا تاسو ورو کیږئ او یا ودرېږئ او دا د څه دپاره وي دا د لاس نښې دا د دې دپاره وي اوس مثال که ستاسو د موټر انډیکیټر یې کار نه کوي نو هله تاسو کولی شئ چې دا هینډ سیګنل یې استعمال کوئ تر څو تاسو پسې چې وروسته څوک ټرافیک وي هغې ته پته ولګي چې تاسو څه کول غواړئ که ستا د موټر سیګنل یې کار نه کوي لایټونه اشارې چې کومې لګوي چې کله موږ ښي لاس ته تاویږو ښي لاس اشاره لګو چپ لاس ته تاویږو چپ نو که ستاسو اشاره کار نه کوي او تاسو چپ طرف ته تاوېدئ نو شاته د تاسو پسې موټر چې دی هغې ته به څنګه وایي چې تاسو چپ طرف ته تاویږئ نو دغسې او یا تاسو نه مخکې که موټر ولاړ وي او تاسو نه مخکې که موټر روان وي او هغه دغسې اشاره وکړي ښي لاس داسې چپ طرف ته یې تاوئ د دې دا مطلب دی چې دا کس چې دی چپ طرف ته تاویږي نو دا د دې دپاره وي چې کله مو سیګنل یې کار نه کوي The driver intends to turn left intends غواړي که نه نو دا ډرایور غواړي چپ طرف ته تاو شي There might be an occasion where another driver used Which is the sign for a ring road? Which is the sign for a ring road دې کې د ring road sign کوم یو دی دا چې دا د مینی رنډ اباوټ دا د نارمل رنډ اباوټ دا آر فار رنګ روډ او دا چې دی نو سټاپینګ رنګ روډ څه ته وایي حلقوي سړک حلقوي سړک څنګه په انګلند کې چې څومره ښارونه دي د هغې نه د هر ښار چې دی خپل رنګ روډ لري د ښار نه ګیر چاپېره یو ګډ سړک تاو شوی تر څو په اسانۍ باندې خلک د یو ځای نه بل ځای ته وتللی شي نو هر ښار رنګ روډ لري Ring roads are designed to relieve congestion in towns and city centres. Where would you find these flashing red light signals? Pelican crossings, motorway exits, zebra crossings, level crossings. Where would you find these flashing red light signal? دغه به کوم ځای کې موږ ولیدلی شو دا دغه سره وي لیول کراسینګ کوم ځای کې چې ټرینونه تیریږي هلته به دغه نښې وي لیول کراسینګ کوم ځای کې چې ټرین تیریږي هغې ته وایي نو دا لیول کراسینګ سره وي These signals are found at level crossings, swing or lifting. What should you do when you see this sign as you travel along a motorway? Leave the motorway at the next exit. Turn left immediately. Change lane. Move onto the hard shoulder. What should you do when you see this sign as you travel along the motorway کله چې په موټروی باندې تاسو ډرایوینګ کوئ او دا ساین وګورئ نو باید څه شی وکئ ګوره که دغې ساین ته موږ وګورو دا چپ طرف ته دغسې اشاره کړې که نه چې چپ طرف ته وځئ
کله هم موټروی نه موږ په کم سایډ باندې د موټروی نه راوځو همیشه په چپ طرف باندې راوځو د دې ساين دا مطلب دی چې مخکې چې کوم د اگزیټ راځي مخکې چې د موټروی نه کوم د سړک وتلی دی دغلته تاسو د موټروی نه وځئ او دا د څه دپاره دا د دې دپاره کله چې په موټروی کې اکسیډنټ وشي یا موټروی مکمل د کار دپاره بنده کړې وي نو هلته دغه ساين وي د دې دا ساين څه مطلب دی چې مخکې موټروی نوره بنده ده او مخکې چې کوم دا را روان سړک چې د موټروی نه وتلی دی دغلته تاسو د موټروی نه بهر راوځئ نو leave the motorway at the next exit او یو بل یو دغسې یو دا ساين دی او یو بل ساين هم شته دی کوم چې هم دغسې دی خو هغه غشی دی کوم چې هغه غشی شیپ لري او هم دا سیم کلر دی لکه وګوره ښه یعنې دغه ساين چې دی د دې او د دې څه فرق دی یعنې کوګورو دا چپ طرف ته اشاره کړې او دا لاندې طرف ته دا لاندې طرف ته چې دغه ساين دی د دې دا مطلب دی چې چپ طرف ته لین ته واوړئ یعنې د دې دا مطلب دی که تاسو دا د کوم لین کې هسئ او دا ساين هم ولیدو د پاسه نو د دې دا مطلب دی چې هغه لین مخکې بند دی او تاسو د بل لین ته واوړئ اوکې او دا چې دی د دې دا مطلب دی چې مخکې نوره موټروی بنده ده او تاسو د موټروی نه وځئ leave the motorway at the next exit You will see this sign if the motorway. What does this signal mean? Cars must stop. Trams must stop. Both trams and cars must stop. Both trams and cars can continue. what does this signal mean د دې سیګنل څه د دې څه معنی ده د دې سیګنل ګوره دوه سیګنل دي یو دغه شو او یو دغه شو صحیح ده دا چې دی دا چپ طرف ته دا د نارمل موټرو دپاره دی او دا ښي لاس ته چې دی دا د ټرمونو دپاره دی ټرم دپاره ښه او یوازې دا ساين نه دی یو بل نور ساينونه دي هغه به هم زه درته وښیم د هغې نه م یو عکس والی کیدای شي هغې دا ساين هلته چینج کړي تاسو ته ځکه چې دغه د ټرم دپاره ډېر ساينونه دي دا ټول چې دي دا د ټرم ساينونه دي یو پکچر ته والی چې بیا درته یاد وي نو دې کې که وګورئ په هغې کې دغه یو ساين راوستی دی کوم چې سټاپ مطلب دی ودرېږئ او د هغه کیدای شي هغه ساين درته چینج هم کړي نو دغه ټول په ذهن کې یاد ولرئ تر څو درته پته وي نو دلته څه مطلب دی چپ طرف ته چې دی دا د نارمل ترافیک دپاره دی نو دا مطلب دی چې نارمل ترافیک کولی شي لاړ سي خو ټرمونه چې دي هغه باید ودرېږي دغه د سټاپ ساين د ټرم دپاره نو trams must stop Trams must stop. The white light shows that trams must stop. The green light shows that other vehicles can go if the way is clear. What does this sign mean? Low bridge ahead. Tunnel ahead. Ancient monument ahead. Traffic danger spot ahead. what does this sign mean د دې ساين څه مطلب دی دا خو ټولو کې زما په خیال ټولو کې آسان سوال چې په دې دغه کې دی همدا دی what does this sign mean that's tunnel ahead مخکې چې دی تونل دی دا یعنې د تونل نښه ده د دې دا مطلب دی چې مخکې Tunnel ahead. When approaching a tunnel, switch on your dipped headlights. You're at a junction controlled by traffic lights. When should you wait at a green light? When pedestrians are waiting to cross. When your exit from the junction is blocked. When you think the lights may be about to change. When you intend to turn right. You're a junction controlled by traffic lights. When should you wait at the green light? کوم ځای کې چې په کوم چوک کې یا څلور لارې کې یا کوم جنکشن کې ټرافیک لایټ لګېدلی وي
کله تاسو باید په گرین لایټ باندې ودرېږئ چې لایټ گرین وي کله باید تاسو په لایټ باندې ودرېږئ چې گرین هم وي او بیا هم باید ودرېږئ ګوره ویټینګ ټو کراس د دې دا مطلب دی کله چې پیدل چې څوک د غواړي سړک نه واوړي هغوی انتظار کوي ویټینګ انتظار ته وي ګوره اوس چې لایټ شین شي او اخوا څوک ولاړ هغه منتظر دي سړک نه واوړي آیا تاسو به هغې ته ودرېږئ او که تاسو به ځئ هغوی خو انتظار کوي که نه نو هغې ته خو د ودرېدو ضرورت نشته دی ځکه چې هغوی انتظار کوي اوس که هغوی مخکې د مخکې په دغه باندې وې په کراسینګ باندې وې که نه اوښتلی already on the crossing کوئ نو بیا به تاسو لار ورکوله خو چونکې هغوی انتظار کوي نو د دې د وجې دا غلط جواب دی ځکه وایي که نه when pedestrians are waiting to cross پیدل چې څوک دي هغوی انتظار کوي چې د سړک نه واوړي نو چې څوک انتظار کوي او لایټ شین شي هغوی ته خو ته نسې ودرېدی ځکه هغوی خو الریډي ولاړ دي ته کولی شي مخکې لاړ سي خو که څوک په سړک باندې او مخې ته تېرېږي نو بیا باتمن ورته لار ورکړي نو ځکه دا غلط دی دا جواب نور څوک کوم یو جواب when your exit from the junction is blocked کله چې ستاسو کوم طرف ته چې ځئ که نه when your exit هغې ته وي کومه لاره چې تاسو اخلی هغې ته exit وایي نو د دې جنکشن نه راوند اباوټ نه یا د څلور لارې نه چې کوم طرف ته تاسو ځئ او هغه بلاک وي بلاک څه مطلب د دې دا مطلب دی اوس ګوره ښه زه تاسو ته وښایم اوس مثال دا ستاسو موټر ده دغه یو او تاسو غواړئ چې سیده لاړ شئ صحیح ده تاسو سیده لاړ شئ دا لایټ وګوره دا گرین ده یعنې لایټ گرین ده صحیح شو او تاسو که مخامخ تلل غوښتل او مخامخ وګورئ دغلته دا موټر ولاړ ده آیا تاسو کولی شئ مخامخ د گرین لایټ نه واوړئ نه ولې نه ځکه ستاسو اگزیټ بند ده تاسو چې کوم طرف ته ځئ هغه لاره بنده ده ځکه هلته موټر ولاړ دی نه لایټونه هم لګول دا سرې اشارې دا مطلب دی چې موټر بریک والی دی نو تاسو نشئ کولی مخکې لاړ شئ ځکه چې ستاسو اگزیټ بلاک دی نو د دې دا مطلب شو کم سړک طرف ته چې تاسو ځئ او هغه بلاک وي هلته کوم موټر ولاړ وي نو بیا تاسو نشئ کولی دې ځای نه مخکې لاړ شئ یا مثال کو تاسو چپ طرف ته تلل غوښتل دغه ستاسو موټر تاسو غوښتل چپ طرف ته تاو شئ که دغلته الریډي ټرافیک وی دغه ځای کې نورې موټرې ولاړې وي آیا تاسو کولی شو چې د دې شین لایټ نه مخکې لاړ شئ نه تاسو نشئ کولی ځکه ستاسو اگزیټ به بلاک و نو په دوو صورتونو کې تاسو که لایټ شین هم وي باید تاسو پې ودرېږئ یو دا چې ستاسو اگزیټ بلاک وي لکه اوس ما چې درته ویل که دا ستاسو موټر و او تاسو چپ طرف ته تلل غوښتل آیا تاسو کولی شو چې دلته کله نور موټران وو نه نشم کولی ځکه ستاسو اگزیټ به بلاک و او بل چې کله په کراسینګ باندې الریډي څوک تیریږي لکه اوس تاسو لایټ شین سو خو مخکې چې دی په سړک باندې خلک مخکې د مخکې په سړک باندې دي غواړي په سړک ته رانوتلي دي او سړک نه اخوا تیریږي نو باید تاسو هغې ته لار ورکړئ مخکې خو نشئ ورتلی ځکه چې مخکې ورشئ خو هغې وال کېږي تاسو نه اکسیډنټ کې نه هغې وهئ نو د دې د وجې په دوو صورتونو کې یو دا چې څوک الریډي په کراسینګ باندې وي تاسو به لار ورکوئ الریډي آن د کراسینګ ښه نه ویټینګ ټو کراس ویټینګ ټو کراس خو دا مطلب دی چې انتظار کوي چې د سړک نه واوړي هغې ته ضرورت نشته تاسو ودرېږئ څوک چې الریډي آن د کراسینګ وي نو هغې ته باید تاسو لاره ورکړئ او بل دا چې کله ستاسو اگزیټ بلاک وي نو هله هم باید تاسو په گرین لایټ ودرېږئ پوه شئ پې یا نو دوه صورتونه ښه په گرین لایټ او بل دام ذهن کې یاد ولرئ په فلاشینګ امبر باندې کله چې فلاشینګ امبر باره کې سوال راشي نو د هغې هم دغه یو جواب دی په فلاشینګ امبر باندې هم تاسو کله به ودرېږئ کله چې الریډي په کراسینګ باندې څوک وي باید په فلاشینګ امبر باندې ودرېږئ او یا چې ستاسو اگزیټ بلاک وي څه اصول چې د گرین لایټ دي همهغه
د فلاشینګ امبر هم دی ها دا ذهن کې یاد ولرئ د فلاشینګ امبر اصول او د گرین لایټ اصول دواړه یو شی دي په فلاشینګ امبر باندې تاسو کولای شئ چې تیر شئ واوړئ په گرین لایټ هم تاسو کولای شئ واوړئ خو په فلاشینګ امبر به هم تاسو اله ودرېږئ کله چې تاسو مخکې په سړک باندې څوک تیریږي او چې کله تاسو ایگزیټ بلاک وي بیا به هم په فلاشینګ امبر ودرېږئ او په گرین لایټ هم همچنان نو د گرین لایټ او د فلاشینګ امبر اصول یو رقم دی As you approach the traffic lights, look into the road you wish to take. Which sign means you have priority over oncoming vehicles? Which sign means you have priority over oncoming vehicle د کې کوم ساين دا ښایي چې مخامخ نه کوم موټرې را روانې دي په هغې باندې تاسو اولیت لرئ لکه تاسو اول کولی شئ لاړ شئ او هغې باید تاسو ته صبر وکړي You have priority تاسو اولیت لرئ priority اولیت ته وایي یا تاسو اوله موقع ستاسو ده په دې کې به کوم یو ښایي ګوره همیشه دا په ذهن کې یاد ولرئ د چا طرف ته چې غټ غشی وي د هغې اول حق کیږي په یو کې چې کله موږ ډرایوینګ کوو نو موږ همیشه لیفټ سایډ ته ډرایوینګ کوو نو دغه لیفټ سایډ شو دغه هم لیفټ سایډ شو صحیح ده نو دې کې کم یو غټ غشی دی دا وګوره زموږ طرف ته چې دی دغې کې دا غټ غشی دی دا دریم نمبر نو همیشه چې کم سایډ ته دا غټ ایرو وي هغې د تګ اول حق لري نو دې کې موږ اول اجازت لرو او په دې څلورم کې چې دی باید مخامخ نه چې کوم موټرې را روانې دي باید هغې ته اولیت ورکړو او دا اولنی ساین چې دی د دې دا مطلب دی چې ښي لاس ته کوم لین چې دی دا اولنی دا بند دی او د دې دا مطلب دی چې مخامخ ټو وی ټرافیک را روان دی مخامخ چې لاړ سي دوه طرفه سړک دی یا دوه طرفه موټران ځي راځي نو د دې دا مطلب دی you have priority over oncoming vehicle تاسو اول حق لرئ په هغه موټر کوم چې مخامخ نه را روان دي Even though you have priority, be prepared to give way if other drivers do not. What does this sign mean? No trams ahead. Oncoming trams. Trams crossing ahead. Trams only. What does this sign mean د دې ساين څه مطلب دی دا کوګورو ټرام ساين دی او دا د خطر ساين دی د دې دا څه مطلب شو د دې دا مطلب شو چې مخامخ ټرمونه دي نه نو دې کې به کوم یو صحیح trams crossing ahead trams crossing ahead مخکې په سړک باندې ټرمونه تیریږي trams crossing ahead په کوم سوال پوه نه شوئ که اوس هم ایکسپلین نه کړو ځان سره یې ولیکئ اخر کې به پې بیا This sign tells you to be. Which sign means no entry? which sign means no entry د کې کوم ساين ښایي چې no entry یعنی که دغه ساين کوم سړک باندې وي هلته د ننوتلو اجازت نه وي which sign means no entry ګوره دې کې چې دی دا no stopping that's no waiting national speed limit applies او دا چې دا no entry sign ده Look for and obey traffic signs. Disobeying. Where would you find these road markings? At a railway crossing, at a mini roundabout, on a motorway, on a pedestrian crossing. Where would you find these road marking? په سړک باندې به دا خطونه چیرته وي دا چې دی مینی رنډاباوټ سره وي په مینی رنډاباوټ کې دننه به دغسې کرښې وي At a mini roundabout. Mini roundabout وړوکی چارایي یا وړوکی roundabout. At a mini roundabout. These markings show the direction in which the traffic. What does 25 mean on this motorway sign? The distance to the nearest town.
The route number of the road. The number of the next junction. The speed limit on the slip road. What does 25 mean on this motorway sign? The motorway په دې sign باندې دا نه دي کې دا 25 سمانه لري. ګوره کله هم چې موټروي شروع شي لکه څنګه چې موږ موټروي ته نوځو دا اول راند اباوټ کوم ځای نه چې موټروي شروع کیږي نه چې کوم ځای کې لکه اوس M1 چې دی د لندن نه شروع کیږي نورث طرف ته ځي نو چې څنګه M1 ته داخليږي د کې چې دا اولنې کوم راند اباوټ راځي هغه ته به اول جنکشن هغه باندې به 1 لیکلې وي بیا چې دویم راند اباوټ راځي 2 3 4 5 6 8 ان تر څو چې موټروي ختميږي تر هغه پورې دا جنکشن نمبر چې دی یا د راند اباوټ نمبر ورته وي نو هر دا یو بل پسې وي لکه دا 25 دی نو دی پسې چې کوم بل روسته راځي هغه به 26 وي نو موټروي باندې چې څومره راند اباوټونه وي هغه ار یو ځان ته خپل نمبر لري او یو بل پسې وي نو number of the next junction. Before you set out on your journey, use a road map to plan your route. When you see an advance warning, which sign informs you that you're coming to a no-through road? دې کې کوم ساين مونږ ته ښایي چې دا no through road دی no through road هغه سړک ته وي کوم چې بند سړک وي کوم سړک ته چې مونږ نه وځو مخکې اخر کې بند وي او واپس چې راوځو په کوم لاره چې ورنوتو یو په هماغه ته به بیرته واپس راوځو نو دې کې کوم ساين مونږ ته ښایي چې دا no through road دی کوم مونږ وګورو دغه چې دا دیتا ټي جنکشن وي ها دا ټي جنکشن دی د سیده رائټ هند لین بند دی رائټ هند لین کلوزد ahead او دا چې دا no through road دی دا غسان چې د کم سړک په سٹارټ کې وي د دې دا مطلب دی چې هغه سړک ته چې موږ په کوم لار نه وته مخکې سړک بنديږي واپس په ماغه بیرته راوځو او دا چې دی رائټ هند لین کلوز راهي د کوم چې دی درې لین دي د خلاص لین چې دی مخکې بند دی نو that's the sign for no through road. This sign is found at the entrance to a road that can only be used. Which sign means that pedestrians may be walking along the road? دې کې کوم ساين مونږ ته ښایي چې خلک په سړک کې را روان دي which sign means that pedestrian may be walking along the road دا چاته دا ساين سخت دی چاته سخت کاری ډیر اسانه طریقه ده د دې د ذهن کې ساتلو ګوره ها for me ګوره so easy ده ګوره انګلیش کې نه د انګلیش کې من crossing دی ته وی crossing کله چې یو کس خلاص نه چپ طرف ته روان وي یا چپ نه خي طرف ته روان وي دی ته من crossing وو لکه اوس یو کس چې سړک نه واوړي موږ وی he crossed the road سړک نه بل خوا واوښتو نو کو دې ساينونو کې موږ وګورو نو دا کوګورو دام crossing دی ځکه د چپ طرف نه خلاص ته روان دي نو crossing they are crossing the road children crossing the road کو دې دویم ته وګورو دام چې دی crossing دې ته چې وی zebra crossing نو crossing the road ځکه دا د خلاص نه چپ طرف ته روان دي او یا کو د چپ نه خي طرف ته روانو هغه هم crossing راځي کو دې ته موږ وګورو دام crossing دی ځکه دیم چپ طرف نه خلاص ته روان دي نو دا elderly people crossing the road ahead کوم عمر رسیده خلک چې دی سړک نه بل طرف ته وړي نو دام crossing شو ځکه دیم د خلاص نه چپ لاس نه خي طرف ته روان دي دام crossing دی the children crossing the road ahead zebra crossing elderly people crossing کو یوازې crossing نه دی نو هغه دغه دی ځکه دی crossing دی سړک کې را روان دي دی سړک نه یو طرف نه بل طرف ته نه وړي نو دی چې دی ګوره که سوال مونږ وګورو سوال کوم یو دی which sign means that pedestrian may be walking along the road مطلب دا چې سړک کې را روان دي نو ډیر اسانه ده کو دې کې مونږ وګورو دی په سړک کې را روان دي دا نو چې دی سړک نه اوړي او مونږ ته څنګه پته لګي دا شکل ته چې مونږ وګورو دې نه پته لګيږي سړک نه اوړي دا crossing دی دام crossing دی crossing یو طرف نه بل طرف ته خطو ته crossing یوازې دغه چې دی دا crossing نه دی نو دا چې سو along the road walking along the road په سړک کې را روان دي
نو ډیر اسانه ده چې دا ذهن کې یاد ولرئ او دا کراسینګ چې دی مخکې نور ساينونه راځي هغې کې هم تاسو ته ډیر کومک کوي دومره ذهن کې یاد ولرئ چې کراسینګ دې ته وایي یو شی د ښي لاس نه چپ لاس ته روان وي او یا د چپ لاس نه ښي لاس ته روان وي نو هغې ته موږ کراسینګ وایو دا په ذهن کې یاد وساتئ ځکه مخکې یو څو ساينونه دی هغې کې تاسو سره ډیر کومک کولی شي When you pass pedestrians in the road, leave plenty of room. What does the white line along the side of the road indicate? The edge of the carriageway. The approach to a hazard. No parking. No overtaking. What does the white line along the side of the road indicate? Side of the road, the سړک غاړې ته وي side یو طرف ته وي نه نو what does the white line along the side of the road ګوره دلته کوم موږ دوه لاینونه دي یو د منځ کې دی یو چپ طرف ته دی نو ساید غاړه د سړک چې ده دغه یو ده نو د دې لاین باره کې موږ نه تپوس کړی دی او دا چې دی دا د سړک د غاړې اخري ځای موږ ته ښیي چې دا د سړک اخري حصه ده نو edge of the carriageway چې دی سړک ته وي road carriageway means road نو edge of the carriageway edge چې دی غاړې ته وي په کرکټ کې موږ کتلې به وي چې کله د بیټسمن د بیټ په څنډه باندې بال ولګېږي وایي ایج یې وکړو ایج نو د غاړې ته وایي څنډې ته وایي د ایج آف د کاریجوی د سړک غاړه یا د سړک اخري ځای دی یا د سړک څنډه نو دغه چې دی دا د سړک څنډه ده او د ذهن کې م یاد ولرئ دا چې دی دا میډل دی that's the middle of the road that's the side of the road نو کېدای شي د دې باره کې تپوس وکړي نو دا چې دی hazard line دی او دا سایډ چې دی دا edge of the carriageway دی نو edge of the carriageway د سړک غاړه carriageway road ته وي road so edge of the carriageway A continuous white line is used on many You're in the left-hand lane at traffic lights, waiting to turn left. Which signal means you must wait? You're in the left-hand lane at the traffic lights, waiting to turn left. Which signal means you must wait? تاسو په چپ لین کې ولاړ یاستئ چپ طرف ته دغه دا یعنې دوه لینه دي یو شو ګوره یو او دوه یو دوه یو دوه یو دوه دې کې تاسو باید په کم سیګنل باندې ودرېږئ کله چې تاسو چپ طرف ته تاویږئ نو تاسو دغه ځای کې ولاړ یاستئ یا دلته ولاړ یاستئ یا دلته ولاړ یاستئ یا دلته ولاړ یاستئ نو تاسو به دې کې په کم یو ساين باندې ودرېږئ ګوره ښه کو دلته ولاړ یاستئ خو دا ګرین دی تاسو اوښتی شئ چپ طرف ته صحیح ده او کو دلته ولاړ یاستئ دا ګرین دی تاسو بیا هم چپ طرف ته اوښتی شئ پاتې سئ دا دوه نو تاسو خپله سوچ وکړئ چې آیا په دې کې موږ باید ودرېږو او که په دې کې باید موږ ودرېږو ګوره دا خو دا دواړه خو ځکه نه دي دلته خو ګرین دی تلی سئ اوس پاتې شه دا او دا د دې دواړو کې باید په کم یو باندې موږ ودرېږو نثاره ته وایي چې په دې باندې موږ تلی شو په دې باندې موږ ځکه نه شو تلی چې دلته ګرین ساين نسته دی یعنی باید دلته ودرېږئ صحیح ده ځکه چې ګرین ساين نسته دلته تاسو کولی شئ لاړ سئ ځکه دلته ګرین ساين دی نو تاسو کولی شئ چې چپ طرف ته تاو سئ دلته ایزي ده دلته تلی شئ دلته هم تلی شئ پاتې کېږي دا دواړه نو دغومره چې ذهن کې یاد ولرئ کوم ځای کې چې ګرین ساين وي هلته تاسو مخامخ هم تلی شئ چپ طرف ته هم تلی شئ دلته که وګورو نه مخامخ تلی شئ نه چپ طرف ته تلی شئ نو دا چې دی in which ما wait خو دغلته باید وکړي بالکل نو دې کې هم تلی سو دې کې هم تلی سو دې کې هم تلی سو ځکه چې شین ده دې کې باید موږ ودرېږو نو سوال یې څه شی کړی چې په کم ساين باندې باید موږ ودرېږو نو باید په دغې ساين باندې موږ ودرېږو ځکه چې دلته ګرین سیګنل نشته دی At some junctions, there may be separate signals for different Which type of sign tells you what you must not do? دې کې کم ساين موږ ته ښایي چې باید څه شی ونه کړو یا دې کې موږ کم ساين د څه شي نه منع کوي You must not do باید یو کار ونه کوي نو کم ساين موږ د یو څه شي نه منع کوي
دې کې کم یو ساين چې راسي اکثر ګوره نو سره شروع کیږي no waiting no stopping no entry no سره شروع کیږي نو هغې تاسو د یو کار نه بندئ او هغه چې دی دغه یو دی ښه this one stops you from doing something دا چې دا دویم چې دی دې ته وایي mandatory sign give mandatory instructions دا چې کوم ځای کې وي د دې دا مطلب دی چې دا هم order sign دی دا هم ذهن کې یاد ولرئ دا دویم order sign دی خو دا چې کله کوم ځای کې وي هلته باید تاسو یو کار تاسو ته حکم درکوي چې یو کار وکئ دا یعنی دا چې کوم ځای کې تاسو ته دا وایي چې یو کار وکئ او دا چې کوم ځای کې تاسو د یو کار نه منع کوئ او دا دوه دانې چې دي دا د معلوماتو دپاره دې ته انفرمیشن ساین وایي د معلوماتو دپاره دا وي نو دا چې دی یو کار نه مو منع کوي او داسې دی یو کار تاسو ته وایي چې یو کار باید وکړئ نو دغسې تاسو د یو کار نه منع کوي او مثال چې دی ګوره ښه زه تاسو ته مثال وښیم دغه ساين څه مطلب دی نه maximum speed 60 نو دا چې کوم ځای کې وي د 60 نه پاس نشئ تللی نو تاسو منع کوئ چې د شپېتو نه مخکې لاړ نسئ نو دغسې نو بل دا وګورئ دا چې دی دا څه شی دی no waiting دا چې کوم ځای کې وي هلته تاسو ودرېدی نسئ او هغه بل چې کوم شنه چې دي ګوره ښه دا تاسو ته حکم درکوي چې یو کار وکړئ نو دا موږ ته څه حکم راکوي keep to the left باید چپ طرف ته اوسیږو نو دا بلو ساین چې دی دا هم order ساین دی خو دا موږ ته حکم راکوي چې باید یو کار وکړو او سره چې دی هغه موږ ته حکم راکوي چې باید یو کار ونه کړو همیشه دا ریډ سرکل چې دی دا به د تقریبا 95% یا 98% د دې جواب چې دی د نو نه شروع کیږي no waiting no stopping د نو نه به شروع کیږي 95%. Signs in the shape of a circle give orders. A sign with a... What does this sign mean? Distance to parking place ahead. Distance to public telephone ahead. Distance to public house ahead. Distance to passing place ahead. What does this sign mean? د دې ساين څه مطلب دی که دا موږ وګورو P for parking نه P parking او 1 mile نو دا څه مطلب دی چې یو مایل مخکې پارکینګ ځای شته دی نو distance to parking place ahead distance لارې ته وي یا څومره مزل چې دی یو ځای ته دا مطلب دی چې یو مایل پارکینګ پلیس ته چې دی کوم ځای کې چې پارکینګ ده هغې ته یو مایل لاره ده distance to parking place دا P چې دی د پارکینګ دپاره دی If you intend to stop and... What does this road marking mean? Do not cross the line. No stopping allowed. You're approaching a hazard. No overtaking allowed. What does this road marking mean? په سړک باندې چې دا نښې دي د دې څه مطلب دی که موږ دا وګورو ګوره ښه دلته که وګورئ دا سپین خطونه غټ دي او منځ کې فاصله کمه ده نو چې کوم ځای کې هم دا سپین خطونه غټ وي او منځ کې فاصله کمه وي دې ته د خطر لاینونه وایي hazard line دې ته وایي صحیح ده ګوره که وګورئ منځ کې فاصله کمه ده او دا خطونه غټ دي نو دې ته hazard lines وایي کوم ته چې د خطر لاینونه وایي او کم ځای کې هم چې د خطر پیښېدو چانس وي هلته دا لاینونه داسې کړي وي نو که په دې ځای کې په تصویر کې موږ وګورو دلته خطر شی دی دلته که وګورئ سړک تاو شوی دی بینډ دی نو د دې د وجې دا د لاینونه د خطر لاینونه کړي وي کم ځای کې هم چې جنکشن وي یا سړک بینډ شوی وي یا پول وي یا چې کم ځای کې هم د اکسیډنټ چانس جوړېدو دغه کیږي چانس وي د اکسیډنټ نو هلته دا لاینونه هزارډ لاینونه کړي او موږ ته به څنګه پته لګېږي دې کې به سپین لاینونه اوږده وي او منځ کې دا فاصله چې ده دا به وړه وي وګورئ
سپین لاینونه غټ دي او منځ کې فاصله کمه ده نو دا hazard لاین شو you're approaching a hazard او ګوره ښه زه به تاسو ته هغه نور لاینونه مخیم تر څو تاسو پوه شئ اوس که دلته وګورئ دلته وګورئ منځ کې دا فاصله کمه ده لاینونه غټ دي او که دې تصویر ته وګورئ دې کې ته وګورئ دا سپین لاینونه واړه دي او منځ کې فاصله غټه ده یعنې دا سپین لاینونه واړه دي او منځ کې فاصله غټه ده دا چې دی دا یوازې دا دواړه سایډونه سره بیلوي دا دواړه لینونه سره بیلوي دا د خطر لاینونه نه دي اوکې دا د خطر نه دي ځکه منځ کې فاصله زیاته ده او دا چې دي دا د خطر لاینونه دي ځکه منځ کې فاصله کمه ده نو دغه فرق لري چې کوم ځای کې د لاینونو منځ کې فاصله وړه وي او لاینونه غټ وي نو هغه hazard لاینونه وي okay so you're approaching a hazard A single broken line along the center of the road. What does this sign mean? Change to the left-hand lane. Leave at the next exit. Contraflow system. One-way street. what does this sign mean د دې sign څه مطلب دی what does this sign mean د دې sign څه مطلب دی دا چې دا بالکل contraflow system او contraflow system څه ته وایي کله چې د موټر وی په یو طرف کې دوه طرفه موټرې روانې وي هغې ته contraflow system وایي او دا contraflow system په څه وخت کې په موټر وی باندې لګوي کله چې په موټر وی باندې کار رواني کله چې په موټر وی باندې کار کوي که دلته اوس وګورئ دا ښي لاس ته دا د موټر وی رایټ هینډ لین دی دلته دوه طرفه ټرافیک روان دی یعنی دوه طرفه ټرافیک دی نو دې ته contraflow system وي او هغه نښې چې وي ګوره هغه کیدای شي معمولی بدلې وي دی نه دا د contraflow system نښې دي نه دا د contraflow system نښې دي او داسې هم کیدای شي نه داسې هم کیدای شي خو همیشه چې دی بیکګراوند به یلو وي او تورې او سرې نښې به پکې وي بیکګراوند به یلو وي او دا نور چې دی تورې او سرې هغلته که وګورئ هغه ځای کې هم شته یعنې دغه هم دي دا یعنې دا لینونه چې دي څه قسمه چې دا د سړک دغه وي لی آوټ وي څنګه چې دا لاینونه تاو شوي هماغسې به په دې دغه باندې هم دغه هماغسې به شیپ دلته کې جوړ کړی دلته که وګورئ داسې سړک تللی دی بل سړک د هغه سیر نه راغلی دی هماغه دغلته رسم کړي تر څو پوه شو خو دا به ذهن کې ولرئ چې دا خطونه د دې لاینونو مطابق وي خو کلر چې دی بیکګراوند به یلو وي او نور به سره او تور نښې پې وي شکل یې کیدای شي ګوره یعنې هغلته هم بدل وي دا د دغه مطابق وي چې څنګه د سړک شیپ وي هماغسې دغه نښې وي نو دا څه شي دپاره دې ته contraflow system وي او contraflow system ما تاسو ته ویل چې contraflow system هغې ته وي کله چې د موټروی په یو طرف کې دوه طرفه ټرافیک روان وي هغې ته contraflow system وي او دا د څه د وجې کله چې په موټروی باندې کار رواني نو هله داسې وي If you use the right-hand lane in a contraflow system, you What does this sign What mean? does this sign mean? Vehicles may not park on the verge or footway. Vehicles may park on the left-hand side of the road only. Vehicles may park fully on the verge or footway. Vehicles may park on the right-hand side of the road only. What does this sign mean? Does this sign څه مطلب دی? Okay, what does this sign mean? د دې sign څه مطلب دی؟
که دلته موږ وګورو د پی چې دی مخکې مغه سوال کې راغلی چې پی پارکینګ دی چې پی مطلب پارکینګ او که دلته وګورئ دغه یعنې دا موټر چې دی دا چې دی د فوټپات نښه ده یعنې دا د سړک چپ طرف ته چې دی دلته فوټپات وي او که دا موټر وګورئ دا مکمل په فوټپات د پاسه ودرولی دی یعنې موټر مکمل د فوټپات د پاسه ودرولی دی نو د دې څه مطلب شو د دې دا مطلب شو نه ګوره بی چې دی وی vehicles may park on the left hand side of the road تاسو کولی شئ موټر د سړک چپ طرف ته ودروئ خو دا موټر چې دی دا که وګورئ دا د فوټپات د پاسه ودرولی دی مکمل د فوټپات د پاسه ودرولی دی نو تاسو هغې کې دې کې هغه جواب وګورئ کوم چې دا وی چې تاسو ته اجازت شته دی چې وکولی شئ موټر مکمل د فوټپات د پاسه ودروئ نو بی چې دی هغه خو دا نه وی ګوره سی چې دی ګوره سی چې وګورئ vehicles may park fully on the verge or footway تاسو کولی شئ چې موټر مکمل ورج چې دی د سړک یو طرف ته ویج وي او فوټوی چې دا فوټپات ته وي یا پیومنټ ته نو تاسو کولی شئ چې موټر چې دی مکمل د فوټپات د پاسه ودرولی شي Okay, so vehicles may park fully on the verge or footway. Footway چې دی فوټپات ته وي او که دغه تصویر کې موږ وګورو ښکاري هم چې موټر مکمل د فوټپات یا د پیومنټ د پاسه ودرولی دی نو پی فور پارکینګ دغه موټر شو او دا پیومنټ د پاسه شو نو جواب به سي vehicles may park fully on the verge or footway. Vehicles may park fully on the verge or footway. In order to keep roads free from parked cars, there are some areas where you're allowed to park on the verge. او دا په کم ځای کې وي دا اکثر چې کوم د کلیوالي علاقې وي هلته سړکونه دومره کولاو نه وي واړه وي نو هلته کولی شي ځکه که سړک په منځ کې موټر ودرې سړکونه واړه سړک بندوي د هغې د وجې کولی شي په فوټپات باندې موټر ودروي What does this sign mean? د دې ساین څه مطلب دی What does this sign mean? School crossing patrol. No pedestrians allowed. Pedestrian zone. No vehicles. Zebra crossing ahead. What does this sign mean? د دې ساین څه مطلب دی What does this sign mean? Yeah. Zebra crossing. مخکې ما موږ explain کو crossing هغې ته وي کله چې یو کس د ښي لاس نه چپ لاس ته ځي چپ لاس نه ښي لاس ته ته crossing وي نو دا چې دا zebra crossing Look well ahead and be ready to stop for any pedestrians crossing or about to cross. What must you do when you see this sign? Stop only if traffic is approaching. Stop even if the road is clear. Stop only if children are waiting to cross. Stop only if a red light is showing. What must you do when you see this sign کله چې دا sign وګورئ نو باید څه شی وکړئ دا یعنې stop sign دی او چې کوم ځای کې هم stop sign وګورئ نو باید حتمن تاسو ودرېږئ نو کله هم چې stop sign وګورئ حتمن او حتمن به تاسو ودرېږئ you have to stop okay so what must you do when you see this sign کوم یو به جواب راځي بله exactly stop even if the road is clear تاسو به حتمن ودرېږئ که سړک خالی هم وي ګوره دا په ذهن کې ولرئ چې کله تاسو پریکټیکل ټیسټ ته هم لاړ شئ چې دا سټاپ ساین وګورئ نو مکمل به موټر ودروئ هینډ بریک به کش کړئ یو څو سیکنډه به ښه صحیح وګورئ که سړک خالی هم وي تاسو به ودرېږئ که ونه کوئ که موټر هم روان اوسېږي که معمولي د میږي په دغه هم روان وي نو فیل کوي نو باید چې مکمل موټر ودروئ
چې کوم ځای کې stop sign وي کو سړک مکمل خالی هم وي stop even if the road is clear ودرېږئ کو سړک خالی هم وي Stop signs. What does a sign with a brown background show? Tourist directions, primary roads, motorway routes, minor roads. What does a sign with a brown background show? کوم sign چې خړ background ولري دا غي څه مطلب وي همیشه چې کوم ګوره کوم ځای کې چې د ټورست چې د سیاحانو ته وي سیاح ته نو په دې ملک کې چې کوم ځای کې هم لکه اوس سټیډیمونه وي کوم ځای کې قلاګانې وي کوم ځای کې نور داسې د تفریح ځایونه وي هغه همیشه په خړ کوم ساين چې وي هغه شاته به خړ بیکګراوند وي ترڅو په اسانۍ سره چې کوم د بار ملک نه کوم سیاح راځي په اسانۍ سره هغه وکتلی شي چې دغه د سیاحانو د پاره دغه ځای دی یا کو خپل مونږ تاسو چیرته ځئ نو کولای شي چې کوم مین د سیاحت ځای نه دی هغه چې د همیشه به خړ بیکګراوند وي ترڅو تاسو په اسانۍ ولیدلی شي نو tourist directions او یو بل شی په ذهن کې یاد ولرئ کوم ساين چې دغه سی یو طرف دغه سی غشي په تور باندې یو طرف ولري دې ته ډایرکشن ساين وي دا مونږ ته یو طرف ته ډایرکشن راکوي نو دا چې د tourist direction د سیاحانو ډایرکشن خړ ساينونه چې د همیشه د سیاحانو لپاره وي Tourist directions. Signs with a What's the purpose of triangular shaped signs? To give warnings, to give information, to give orders, to give directions. What's the purpose of triangular shaped sign? دا څلور کنجه ساينونه چې دي دا څه مقصد لري څه purpose لري warning information orders direction direction خو دا مخکې ساين چې هغه direction ساين دی صحیح ده order د حکم چې دی هغه ګرد دی سره ګرد ساينونه مخکې راغلي او یا چې دی آبي کلر هغه دی انفارمیشن چې دی څلور کنجه وي او warning دا د خطر ساينونه چې دی دا درې کنجه وي دا warning sign دی okay